ډیرو محترم مسلمانانو، نن په روژه کې خو خامخا صلات تسبیح مونځ وکئ. دا انشاءالله ډیر طاقتور مونځ دی، ډیر زیات فایدهمند مونځ دی. تاسو چې څه غواړئ الله جل شانه به له دې د مونځ برکت درکړي، ځکه دا یو داسې مونځ دی محترمو چې د دې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تره حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ته تاکید فرمایلی دی چې ای زما تره، ای عباسه، زه تاله یو عطیه در کوم، زه تاله یو بخشش در کوم، زه تا د څو څیزونو مالک جوړول غواړم. نو لحاظه دا مونځ تاسو هم وکئ محترمو. تاسو به د څو څیزونو مالکان هم جوړ شئ او ستاسو چې څومره حاجتونه دي هغه به الله تعالی پوره کړي، ځکه یو خو د رمضان المبارک بهترینې ورځې شپې دي او یو د صلات تسبیح یو داسې مبارک مونځ دی محترمو، یو داسې طاقتور مونځ دی محترمو چې د دې سره دې ته هیڅ یو څیز نشي ټینګېدلی. حاجتونو نه هم دوړې وباسي، حاجتونه هم ریزه ریزه کوي، لیکن یعنی د الله تعالی په حکم او قدرت سره حاجتونه هم پوره کوي، مشکلات هم ختموي محترم، او ګناهونه هم داسې ختموي لکه د اور ته چې تیلی ورته کې محترم. نو لحاظه دا خامخا د خپلو حاجتونو دپاره وکئ، د خپلو بیمارانو دپاره وکئ او انشاءالله الله تعالی به ضرور پوره کوي، چونکې د دې د روژې سره ډېر خصوصیت لري. یو برکتي دوه څیزونه چې محترمو مسلمانانو میلو شي نو هغه یو قدرت تی شي، یو طاقت تی الله تعالی سازي. لحاظه دا دوه طاقتور عملونه وکئ، یعنی یو خو د روژې خپل طاقت دی چې دی کې الله تعالی هر ګناه معاف کوي، هر حاجت قبلوي او هر انسان له مشکلات ختموي، او یو صلات تسبیح چې ورسره شي نو بیا نور علی نور شو. نو لحاظه دا خامخا وکئ. سانه طریقه یې ته ښیم انشاءالله مختصره. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېر محترم او قابل قدر مسلمانانو وروڼو خویندو، انشاءالله تاسو به روغ جوړ یې، الله مو دغه رنګې روغ جوړ ساته، الله مو خوشحاله ساته. انشاءالله موږ تاسو ته مدرسه کې هم فرون ختم کړل الحمدلله، او انشاءالله نن به هم تاسو ته کوو د الله تعالی د رضا دپاره چې الله تعالی ستاسو حاجتونه پوره کړي، ستاسو مشکلات تی الله تعالی ختم کړي. او زه په خپله قسم بالله چې تاسو ته دعاګانې کوم چې الله زما اورېدونکو او کتونکو ته ډېرې خوشحالۍ ورکړي، الله زما اورېدونکو او کتونکو ته الله د دنیا او د آخرت عافیت ورکړي، الله او دوی ټولې وظیفې قبول کړي، الله دې وظیفو کې ورته تاثیر او اثر ته پیدا کړي مالک الله. انشاءالله دا دعاګانې زه ستاسو ته کوم او دا به الله تعالی ضرور قبلوي، ځکه تاسو محبت موږ سره د الله تعالی د رضا دپاره کوئ. محترم مسلمانانو، نن زموږ وظیفه د صلات تسبیح مونځ ده. دا یو اسانه او کامله او اکمله طریقه ده او بهترینه طریقه ده او اسانه طریقه ده. ګوره حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مونځ ورکړی چې زما تره، زه تا د یو څو څیزونو مالک جوړول غواړم، که خوښه دې وي دا مونځ په ورځ کې وکړه، که دې خوښه وي په میاشت کې وکړه، که دې خوښه وي په کال کې وکړه، که دې خوښه وي 10 کاله پسې وکړه، که دې خوښه وي په ټول عمر کې، خو یو پیره دا مونځ وکړه که نه. د دې مونځ فایده به دا وي چې مخکني، رستني، شاتني، پټ، ښکاره، لوی، واړه، قصدن امدن خطأن د شپې د ورځې په ګرمۍ کې، په یخنۍ کې، یعنی څومره ګناهونه تانه شوي او کم قسمه ګناهونه درنه شوي، که هغه وړوکې ګناه وي، که وړه ګناه وي، که د زنا ګناه وي، او که الله مکه د بل یو غټه مشرکه ګناه وي، هغه به ټول په ټول الله تعالی تاسو ته معاف کوي انشاءالله، ضرور به معاف کوي. خو محترمو دا مونځ وکئ، او د دې مونځ برکت په دا وي چې ګناهونو سره سره چې کله دې معاف شي نو الله تعالی به د حاجت هم ورسره پوره کړي. نو لحاظه تاسو خامخا دا مونځ وکئ محترمو، د الله د رضا دپاره وکئ. روژه د انسان فارغه وي، په دې باندې ټوټل 25 منټه لږې صحیح طریقې سره چیکې. لحاظه تاسو ورته غوږ شئ، انشاءالله زه درته اسانه طریقه ښیم، خو تاسو ورته لږ په توجه سره کښېنئ او انشاءالله په سکرین به هم تاسو ته ښکارېږي. صحیح شوه؟ نو بیا خو به اودس چې ارادامه کې بیا به نیت وتړئ 4 رکعته صلات تسبیح مونځ کوم په دې حاضر وخت، حاصل تعالی را محمد کعبه شریف ولرکم الله اکبر. الله اکبر دی وغون له دغه تیوړې وای سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غیرک. ولا اله غیرک پر د لومبي رکعت کې وي، بیا به 15 سپیرې د ګوتو په بندونو باندې ها یا د ګوتو په ګوتو باندې لکه اشارتن به چې تا ته پته لګي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. د 15 سپیرې په لومبي رکعت کې د ثنا نفس ښه ولا اله غیرک نفس په 15 سپیرې د ویني سکرین هم تاسو ته ښکاري په ورنۍ کرښه کې.
دا چې دی وي ولا الضالین آمین، یعنی دا چې د 15 پیرې وي به الحمد شریف شروع کې. ها الحمد شریف تی شروع کو الحمدلله رب العالمین تر ولا الضالین پورې دی وي. بیا د قل هو الله احد صورت مسره وي، هغې نه پس بیا لس پیرې وي. یعنی صورت فاتحه کې بعد 10 مرتبه یعنی دغه لیکلي. ها لومبیا خو د ثنا نه الحمد د ثنا نه لومبی 15 پیرې، بیا صورت تی وي صورت فاتحه وي د هغې نه پس لس پیرې. صحیح شوه. دا په ولاړه باندې وي. بیا چې کله رکوع ته لاړ شي که نه سبحان ربي العظیم د دې نه پس بیا لس پیرې وي. صحیح شوه. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دغه ځای پورې. ها بیا چې رکوع نه ودرېږي سبحان ربي العظیم دی وي کله سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ربنا لك الحمد بیا بعد کې یعنی دې نه پس بیا لس پیرې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا به وي. صحیح شوه. بیا چې کله سجدې ته لاړ شي که نه سجده کې د سبحان ربي الاعلی وي نو سبحان ربي الاعلی نه پس بیا لس پیرې وي. ها سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. صحیح شوه. بیا د دغه لومبۍ سجده ختمه کړه. دویمې سجدې کې چې کله دا جلسه ورته وي دا ناسته ورته وي که نه دقه کې بیا لس پیرې وي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. صحیح شوه. دقه دې وکړو که نه نو دقه دې وکړو. بیا چې بلې سجدې ته کله لاړ شي نو بیا به بله سجده کې دقه رنګې بیا لس پیرې وي. چې لس پیرې دې وي نو بیا محترم مسلمانانو لاړ به شي د دوه سجدو منځ کې د دوه سجدو منځ کې به تاسو ته مه وي. ها 15 پیرې به وي. ها بیا چې کله لومبي رکعت له لاړ شي نو لومبي رکعت کې بیا په لومبي رکعت کې یعنی په دویم رکعت کې هم الحمد نه مخکې یعنی صورت فاتحه سے پهله الحمد نه مخکې به 15 پیرې وي. دریم رکعت ته چې لاړ شم نو هغه 15 پیرې صورت فاتحه نه مخکې وي او څلورم رکعت ته چې لاړ شم نو هغه به د صورت فاتحه نه مخکې 15 پیرې وي. نور دغه ترتیب دی. ها نور دغه ترتیب دی. صحیح شوه. یعنی دغه ترتیب لومبی 15 پیرې وي بیا الحمد نه پس الحمد ولا الضالین نه پس لس پیرې بیا سبحان ربي الاعلی ته چې لاړ شي هغې نه پس لس پیرې بیا سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد دې نه پس بیا لس پیرې بیا سجدې ته چې لاړ شي سجدې نه سبحان ربي الاعلی نه بیا لس پیرې بیا دواړو سجدو منځ کې چې ناست دی هغه کې بیا لس پیرې بیا سجده کې لس پیرې بیا دا دویمه قاعده چې ده دې کې نشته دی. ها دویمه قاعده بیا ډایرکټ کله لاړ شي که نه الحمد به نه شروع کړي هغې نه مخکې بیا 15 پیرې وي. ها په ګوته باندې او بیا دغه شان الحمد نه پس بیا قل هو نه پس بیا لس پیرې سبحان ربي العظیم نه بیا بعد کې لس پیرې سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد نه بیا لس پیرې دغه رنګې دواړو سجدو کې لس پیرې او دواړو سجدو منځ کې چې ناسته دغه کې بیا لس پیرې بیا چې کله دریم رکعت ته لاړ شي نو بیا به لومبی 15 پیرې بیا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر وي. ها دغه رنګې څلورم رکعت ته چې لاړ شي بیا هم او اخري کم چې اخري رکوع ده که نه یعنې تحیه ته چې په کومه رکوع باندې ناست او سلام ګرځي ته په دغه کې هم نشته او په دویمه رکوع کې هغه تحیه نه واله عبده ورسوله پورې چې مونځ وایو دغه کې هم نشته. لهذا انشاءالله ترتیب آسان دی. تاسو پکې خطا کېږئ مه انشاءالله که خطا شویم نو څه خبره نشته دی. انشاءالله چې الله تعالی مو سره حاجتونه داسې پوره کوي که نه انشاءالله ضرور الله تعالی مو خوشحاله ساته آباد الله تعالی مو د زړه مرادونه پوره کړه. جزاک الله خیره.